د قومي وطن پارټي زیر اهتمام چارسدی په تنگی سیمه کې د گرانی خلاف احتجاجی مظاهره شوی ده. مظاهرینو د موجوده حکومت خلاف سخت ناربازی کړی ده. د مظاهرینو ویناله چې د گرانی د غریب ولس جون ګران کړی دی. سلیکټډ حکمرانان صرف د کرسۍ شوق لړی او د ولس سره هیڅ فکر نشته. دوی ویل چې د قومي وطن پارټي د ولسی مسایلو هوارولو لپاره په هر فورم د عوامو سره ولاړه ده. د قومي وطن پارټي زیر اهتمام د چارسدی په تنگی سیمه کې د گرانی خلاف احتجاجي جلوس او مظاهره شوې ده. مظاهرینو د موجوده حکومت خلاف سخت ناربازی کړې ده. د مظاهرینو وینا ده چې د گرانی د غریب ولس جون ګران کړی دی. د سلیکټډ حکمرانان صرف د کرسۍ شوق لري او د ولس سره هیڅ فکر نشته. دوی ویل چې د قومي وطن پارټي د ولسی مسایلو هوارولو لپاره په هر فورم د عوامو سره ولاړه ده.